أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لبيبليك وايس رزاء عبد الجبار جيزيم داوخ لمرسف مراكاكي موجودة لجمعة علماء إسلام في ركن مولانا صلاح الدين أيوبي صاحب سيدة تعلق لألقاء أني دوس ودرش بيتا سادة راضي سمو لدي سر مراكاكو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مولانا صاحب دا حکومت 2013 سے کم دا نواز شریف گورنمنٹ سے ہوئی دپی پاکستان مسلم لیگ نو گورنمنٹ سے باغ گورنمنٹ اپ دی گورنمنٹ کی سفر کی خلق دا کم گورنمنٹ ډیر خوشاله و. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټول سمخ کې ز دا اصل خان او دا شکریا ادا کوم چې دا ما سره په اسلام آباد کې د زموږ د ځوانانو د الکوانو د چمن کالج ملاقات وکړي او زه ډېر خوشحاله یم د دې په لیدو. د دې دوو حکومتو فرق دا دی چې هغه حکومت کې عوامي رنګ و، دا حکومت کې انفرادي شکل دی. یو دومه خبره دا ده چې څه موږ وینو او ګورو یا دې چې څه وایي هغه عملي کوي نه. او دوی دا وایي چې موږ به دغه نوی پاکستان جوړو او دا یې وویل چې ایم ایف له نه ځو، بیا به یې دا وویل چې څه نه کوو څه نه کوو. موږ تجاویز ورکړ چې که تی واقع ایم ایف له نه ځي نو تی راسي د سعودي نظام ختم کړي او موږ د تی سره ملګري کړو. بیا دا وویل چې د دې به څه صورت دی، نو موږ د هغه تجاویز هم ودې ته ورکړي دي. هغه مې دا تجویز ورکړی دي چې تی دغه د سعودي نظام ختم کړي او یو 15 قسمه کارډ جوړ کړي، سوروی زرغونوی ژړی خړی توري، هغه وی ای فی کارت، هغه د پاکستان تجارانو ته دا وسته چې کم د بهر کې هغه پیسې پرتی دي په بینګو کې چې دا پیسې راوي د ستی پیسې چې دي دا وایټس وي دا سپینیش وي او پنځه کاله د پاره مش سره کښې دي نه به هغه تا نه سود غواړي د ده پیسې وایټس وي او د ده د پاره به بیا چې دی اسمبلی له راځي که دی اسپتال له ځي که دی دفتر له ځي که دی ایرپورټ له ځي یو پروتوکول وي دا به یو 15,000 کسانې 15,000 کارډه به جوړ شي او دومره پیسې لکه نن چې موږ د ایم ای پس غواړو دا پیسې به موږ ته د خپل ملک د خلکو داسې پرتې. نن ستا ملک ډوب شو او د ډوبېدو وجه څه ده؟ 1500 عربه موږ د کاله د سود نقصان ورکوو. مولانا صاحب بل دا موجوده حکومت چې کوم د ارډیننس د قانون سازي په ځای دی په ارډیننس باندې انحصار کوي، دا ارډیننس ول نه پیښیږي؟ اصل خبره دا ده چې دوی خپل اختیار نه لري. قومي اسمبلی عین ساز اداره ده، قانون ساز اداره ده. څو واره موږ په دې باندې بایکاټ کړی دی چې دغه قانوني اداره ده، آئینی اداره ده او موږ قانوني آئینی بل راوړو په دې اداره کې بس پر وکړي مجلس پر وکړي او دې ارډیننس لري. ارډیننس مطلب دا دی ریجی ټوکري. بل دا کم د اغوا برای تاوان یا دا کم خلق سی ورک سی پورت سی میسنگ پرسن دی اردینس ول می پیشی جی پا کومی سمبلی؟ اصل خبر دا دا چی کم بنیادی شیان تی اگه تا دلتا توجه و سنور کن کش بنیادی شی کدا تا چی کم سوال وکی او یاز مرد اوبو مسئله دا وست دی دیم پا چنده جوڑی او سینما او دا پارا په بجټ کې پیسې ښه شو او دا خلک د دې لپاره مطالبه شوی ده. یو وار نه ده شوی، شل واره شوی ده. پرون موږ درنه وکړه دلته اسمبلی کې، هغه د کومو څلورو ښځو لپاره چې هغه پورته شوي وي اختر منګل څو واره خپل دغه ورکړی دی. حکومت یې هم په دغه شرطو سره جوړ کړی دی، نو تر اوسه پورې خو عمل نه دی شوی. مولانا صاحب 2018 کې کوم الیکشن وشوی، خلک د عمران خان په ګورنمنټ سره ډېر امیدونه ورزن، حتی کې په اپوزیشن کې داسې څه خلک ول چې هغو دا ول چې مو عمران خان ګورنمنټ کې راغلی نو به څه امن راشي، څه به مهنګایي به کمه شي، څه به ارزانۍ راشي. خو مهنګایي ورځ په ورځ زیاتېږي، کمیږي نه، ډالر پورته شوی. په دې باره کې ستاسو په اپوزیشن تاسې یو څه اقدام دی مخته؟ اصل خبره دا ده چې دا امیدونه د ډیرو خلکو وه. یو قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب د اول ورځې دا خبره کوله چې دا سړی نه اهل دی، لیکن موږ په خپلو زړو کې هم دا شی و چې نوی سړی دی څه به وکړي. لیکن نن چې کمو خلکو دېرش کاله 15 کاله په دې اسمبلی کې تیر کړي دي، سونیر کسان دي، موږ په جنې دي، هغه کسان دا وایي چې کم دغه اسمبلی ده تر اوسه پورې موږ په داسې اسمبلی کې نه راغلي او نه دې اسمبلی کې چې دا کم اوس یو نیم کال موږ تیر کړي
نه د آئین دلاری نه د قانون دلاری نه د ترقی پاوله یو مجلس سوی دی سر شور شرابه بل مولانا صاحب ایوبی صاحب ته ل ان 237 ستا په 2018 الیکشن ستا منتخب سوی تدا هغه خلک د پاره د خپل عوام د پاره څه کار کړی دی او روان پنځه کار د پاره د کار لپاره څه پلانینګ لري دا ځکه چې کوم خلکو ماته ووټ را کړی دی دا کمی علاقې چې زه د دې ځای د پاره نمائنده ټاکلې د دې د پاره یو زموږ خاص خصوصا سردی علاقه ده دلته یو کاروبار جوړولو پر ډومیسایل باندې پر شناخت کارت باندې ما دغه شی ختم کړ چې کوم ایجنټان ولا غمه ورکل چې کوم خرد برد کې دی هغه شی مې ختم کړ او با قاعده مې توبه اچګزی لره سیګیلا ګلستان لا دې ځایونه هغه وین واستوي او په چمن کې مې داغه د پاره نور مهنت وکړي چې د چمن خلک وشي او یا د کل عبد الله هغه په سہولت یو کار مدا کړی دی او بل د بولو زمر د کل عبد الله د بجلی پاواله چې دې سب مرسته لس زر روپی هغه غواړي مهنه نو داغه کې بیا زر ولاړ سم ماده مطالبه وکړ چې نو مرسته د 12 غنټې بجلی راکول شي او په هغه باندې تقریبا زمر بجلی وس 12 غنټې د هغه د وابدا خپل یو لالچ دي چې کله کله دي څه کوي لیکن زموږ بجلی د دې اسلام آباد طرف سره 12 غنټې سو چې مخکې سلور یادا بل ما وس د ټرین د غور کړې دي درخواست هغه به ان شاء الله چې مخکې یو ټرین تلی وس بیا دوازي بل ما د چمنسه د کراچي پوری د ډبل روټ دا هغه درخواست ور کړی دی او په هغه باندې عمل روان دی ان شاء الله ژر در ژر به چمن شروع شي مولانا صاحب دا خو تا د انفراستراکچر خبره وکړه چې په انفراستراکچر کې به دا کار تا د میډیکل په لارې او د تعلیم په حواله د غوښتو د پاره څه کار کړی دی ولې سمجه لا کې ډیر پسماندی له تعلیم له خوا هم له سیاست له خوا هم په هغه حواله تا څه کار کړی دی دا هغه حواله باندې ما په اسمبلی کې دا سپیچ کړی دی او بیان می کړی دی چې زمر تعلیم د نه هنه برابر دی زمر د سکولو سره الته به ټکان جوړ دی کم از کم دوی نورشتې زمر د کل عبد الله د لپاره په کار دی یو د غره په اخو یو د غره په دی خو او پات سولو د صحت په والا د توبه اشګزی په والا ما مجلس کړی دی چې الته خصوصا ډیر مشکل دی چې دا غ شزي د چمن را رسیږي یا د کل عبد الله پوری مشکلات دی او د دې په حواله مې وځ د حرکت روان کړی دی چې کوم زمر د چمن اغلوې هسپتال دی نو چې دا هغه د پاره د سټرکچر وسی دا هغه د پاره مشنګری وسی بل وسی دا مهنت پوس روان کړی دی ک رنگ راو